اشنا نن دی کوڅه تا قاتلان سی او راضی دې زمير دې پلا دښمنان سی او راضی تر کومه به بچ په خپل نور داسې ورته ګورو تر کومه به بچ په خپل نور داسې ورته ګورو په زړه کې مې د غم نه طوفان سی او راضی او مسلم نور راویښ شو مری تور راواخله مسلم نور راویښ شو مری تور راواخله اوس ملک ته دې بې دینه صلیبیان سی او راضی راغلی انقلاب دی هر خوا چغې او شور دی راغلی انقلاب دی هر خوا چغې او شور دی نن بیا زموږ په کلي شهیدان ځي او راځي منصوره د حالاتو په پدار کړې پدار نه یو منصوره د حالاتو په پدار کړې پدار نه یو نور پورته د دننه کافران ځي او راځي